السلام علیکم ملګرو. ستاسو موبایل سلو دی، خینګ کیږي، پالتو ایپس ته هم تاسو ډیلیټ کړو، په ګیلرۍ کې هم پالتو څه نشته، بیا هم موبایل سلو دی، ډېر زیات سلو دی، ساډوبي راولي په بنده باندې. دا به څنګه تیز وو؟ د دې طریقه شته او بالکل د دې طریقه ده. تاسو ته زه په دې سیټینګ کې ښیم د دې یو څو طریقې دي چې هغه سیټینګونه تاسو وکړئ نو ستاسو همدا موبایل موجوده موبایل دا به دونه تیز شي چې تاسو به خپله حیران شئ چې دا څنګه داسې تیز شو. طریقه څه ده او سیټینګونه څه دي؟ لومبۍ طریقه خو دا ده چې کله هم ستاسو موبایل کې کوم ایپس پراته دي دې باندې هر وخت اپډیټ راځي، نو کوم ایپس اپډیټ ته چې ضرورت نشته نو دا به بالکل نه اپډیټ کوئ. صرف هغه ایپ په اپډیټ کوئ کوم چې اپډیټ نه بغیر بالکل کار نه کوي، بالکل سټاپ شي. لکه اکثر دی واتساپ ته به ستاسو خیالي د باندې داسې یو اپډیټ راشي چې بالکل دی په ځای ودرېږي، بیا نور کار نه کوي، مجبوري شي لازمي هغه اپډیټ کول غواړي نو هغه اپډیټ کوئ. د دغه نه علاوه فیسبوک، مسنجر، یوټیوب یا هر یو ایپ چې تر کومې پورې کار کوي نو به د اپډیټ آپشن ډیلی راځي، خو تاسو به اپډیټ کوئ نه. یو طریقه دا ده. دویمه طریقه سره چې اکثر دا ایپس په خپل اپډیټ کیږي، اتوماتیک اپډیټ کیږي، نو دا به مونږ څنګه ودرو؟ کله چې موبایل یا وای فای سره کنیکټ کیږي یا بعضې موبایل ډیټا سره هم، نو د دې طریقه د زه ښیم د موبایل د سکرین کې ګورئ، پلی سټور ته به راشئ. پلی سټور کې به دغه بره ستاسو تصویر به یا درې نشانونه به دا به کلیک کړئ. دا چې کلیک کړئ دې مطلب دا پلی سټور سیټینګ دی. دا چې کلیک کړئ تاسو ته به دا پیج کولاو شي، دې کې به دا سیټینګ کلیک کړئ، زه ولې نشان ورکړم سیټینګ، دا به تاسو کلیک کړئ. دا چې کلیک کړئ دلته بیا څه کوئ؟ دا دویم نمبر آپشن نیټورک پریفرنس دا به کلیک کړئ. په دې کې دا ځای آپشن دی آټو اپډیټ ایپسو. دې ځای کې درې آپشن دي چې په وای فای باندې اپډیټ شي یا په موبایل ډیټا او یا نه دی اپډیټ کیږي اتوماتیک، نو تاسو به دا کتنې ډونټ آټو اپډیټ ایپسو. دې سره به ستاسو ایپس اتوماتیک نه اپډیټ کیږي او ستاسو موبایل سټوریج به نه پول کیږي. بیا چې د کم ایپ د اپډیټ ضرورت وي نو هغه په خپله تاسو ټایم سره اپډیټ کوئ. سیوایي فضول ایپس چې موبایل کې کمي هغه به نه اپډیټ کیږي. دې نه پس بله طریقه د موبایل سیټینګ ته به راشئ. سیټینګ کې به تاسو کلیک کړئ سیسټم سیټینګ. په دې کې لاندې یو آپشن دی ډیولپر آپشن دی ته وي ډیولپر آپشن، دا به کلیک کړئ. په دې ډیولپر آپشن کې دا په هر ویډیو کې زه وایم چې کوم سیټینګ د دې ځای نو دې کې دننه ډېر باریک سیټینګونه چې نور سیټینګونه تاسو ونه چیړئ. اوس د دې موبایل سلو دی، د دې د تیزولو لپاره په دې کې آپشن شته. کوم آپشن دی هغه درته زه ښیم، نورې آپشن یې به نه چیړئ ځکه چې ستاسو موبایل کې نور څه مسله راتلی شي او بیا به وایي چې دا هغه ویلي خو ما دا نه دی ویلي. زه درته چې کوم سیټینګونه دې کې ښیم صرف هغه ځای ته راشئ او هغه ځای کې کار دی، د هغې نه به ستاسو د موبایلو سپیډ سیوا کیږي. هغه ځای کم دی ګوره زه وله نشان وله ورکومه، دکه درې سیټینګونه دي، صرف دا ځای کلیک کول دي. دې کې د موبایل د خپل سایز دی، وینډو انیمیشن سکیل او انیمیټر ډیوریشن سکیل، دا درې سیټینګونه دي، نشان وله ما ورکو. دې سره څه کول دي؟ دا کپنې اتوماتیک تاسو له په یو خاص لیول باندې لګولي. دا درې واړه سیټینګونه چې کوم دي دې سره څه کول دي؟ دا به تاسو کلیک کړئ. دا ګوره زما د موبایل کې دا لګولې په 1 باندې، دا به تاسو راکم کړئ یا خو به 0.5 وکړئ یا به بیخي اپ کړئ. درې واړه آپشن یې په دې کې نور د سیوا والي هم دي خو نور یې مه سیوا کوئ کني مزید به ستاسو موبایل سلو شي. دا به کم کړئ. دا درې واړه آپشن چې دي دا به نمبر په نمبر یو کلیک کړئ او کم به کړئ. بیا تاسو د موبایل سپیډ ته ګورئ. دا ګورئ ما کم کړو، موبایل سپیډ څومره تیز شو. دغه طریقې سره ستاسو هم کله چې دا تاسو کم کړئ تاسو ته به موبایل د سپیډ اتوماتیک پته ولګي چې دې سره سپیډ ډېر زیات تیزیږي. او د دې نه علاوه دا بل یو آپشن دی په دې کې بیک ګراوند پروسس لیمټ، چې په بیک ګراوند کې زما څومره ایپس چلیږي. هسې ایپس تاسو د بیک بټن نه بند کړئ خو دا صحیح بند نه وي، دا شاته بیک ګراوند کې چلیږي. نو دې آپشن کې دننه دا ورکړئ چې تاسو څه غواړئ. سټینډرډ لیمټ عام چې کاپنۍ په کوم حساب باندې پرېښی دی هغې باندې دي، یا کم سے کم یو ایپ ته شاته چلیږي، 2 3 4 یا بالکل دې نه چلیږي. دا ټولې آپشن یې په دې کې نو نو بیک ګراوند دکه به تاسو سلیکټ کړئ نو دا آپشن به هم تاسو ته پرې شي. بیا به بیک ګراوند کې چې څنګه تاسو د بیک نه یو ایپ بندوئ نه به ډایرکټ مکمل کلوز کیږي، نو په موبایل باندې به نور اثر نه پرېوځي، لوډ نه پرېوځي، موبایل سپیډ به سیوای. د دې نه بعد بل کوم سیټینګ دی خپل تاسو فایل منیجر ته به راشئ. په هغې کې دننه دلته کې فولډرې دي، په دې کې تاسو وګورئ انټرنل سټوریج ته به راشئ. په دې کې دننه داسې څه ایپس دي چې موږ بعضې ټایم د څه کار دپاره ډاونلوډ کړي
بیا د هغې ضرورت نه هغه اپ مونږ ډیلیټ کړي د موبایل نه مونږ ان انسټال کړي خو د هغې هغه فایلونه او فولډرې بیا هم شاته په موبایل کې پرتې دي په موبایل کې ځای هم نیولي او اثر پې هم غورځي د هغې د وجې هم دا موبایل سلو وي لکه دا ګوره زما موبایل کې دې کې زه تاسو ته ښیم په دې کې داسې څه پروګرامونه چې هغه ما انسټال کړي څه ضرورت لپاره ضرورت پوره شوی دی بیا ما هغه ان انسټال کړی خو د هغې فایلونه دلته پراته دي لکه دا ګورئ لومبی نمبر دی کې دا د شیرټ ما ان انسټال کړی خو د هغې فولډر دلته پروت دی نو دا به کلیک کې تاسو لانګ پریس پې کې دې ته آپشن راشي ډیلیټ دا به ډیلیټ کې دا ځای موږ سره خالی شو بل پکې ګورو دا پکسل آرټ دا هم یو اپ ما چولو ان انسټال کړی مې دی خو فولډر یې پروت دی دا هم ما ختم کو بل نور پکې ګورو تاسو په خپل موبایل کې دغسې وګورئ چې کوم داسې فولډر وي چې هغه تاسو هغه اپس ختم کړي دي ان انسټال کړي دي او هغه لا په دې کې هغه کچره د دې پرته دا کچره د هغه فالتو فولډر دی نو هغه به د خپل موبایل نه به هغه ان انسټال کړئ نو ستاسو موبایل کې به ډېر سپیس خالي شي او موبایل به ستاسو تیز شي دا درې طریقې وي درې وړ باندې عمل وکړئ درې وړ خپل موبایل کې چک کړئ چې کم ځای کې مسله ده کم د سیټینګ کې ستاسو بدلون دی هغه دې سره یو شان کړئ بیا د هغې نه بعد تاسو خپل موبایل سپیډ ته وګورئ چې موبایل سپیډ ستاسو څنګه تیزیږي یقین وکړئ داسې به تیز شي چې تاسو به ورته خپله حیران شئ او دا ډېر معمولي کار دی ټایم پې دوره نه لګي ښه په اسانتیا سره تاسو ته ما طریقه وښووه نو ډېرو ملګرو د دې تپوس کړو چې یاره موږ د دې باره کې یو څه ویډیو جوړه کړه نو دا په دې باندې ما نن جوړه کړه دا ویډیو دا طریقه وکړئ موبایل سپیډ به ستاسو سیوا شي امید لرم ویډیو به ستاسو خوښه شوي ویډیو لایک کړئ شیر کړئ چې نور ملګري ته هم پیدا والي او که چا څه سوال وي کمنټس کې تپوس وکړئ چینل ته که په ړومبي ځل یې چینل سبسکرایب کړئ که د فیسبوک نه د ویډیو ګورئ نو شیر یې کړئ چې نور ملګري ته هم پیدا واخلي والسلام